کرر کړل شي چې دوی په کور کې کونډي کو مثال کې تور په یو سړی د لوریانی زیاتی دي یا یو زنانه ده چې هغه وي چې یاره زه د رور پلار لاسته نه کینم او زه پخپله چې کم دی نو لږه ګټه وټه غواړم او پخپله یې په ځان لګول غواړم یا تعلیم پرې کول غواړم نو د دې دپاره تاسو داسې څه سوچ یا ذهن شته چې یاره دوی له داسې څه کاروباري سسټم یا سلای مشین یا څه داسې څه کار چې هغه دوی په کورونو کې وکړي؟ بالکل جی. ولې نه زمونږ خو د سټارټ نه دا یو سوچ هم دی او په دې سوچ مونږ لګیا یو چې کمی زمونږ فیمیل دي یا چې هغه د بانډو سره د کلو سره هغې تعلق ساتي او هغې دې ښار ته راتلل نه غواړي نو هغې په کور کې هم دا دغه دستکاری سینټر داسې اوس خو پالر هم په کورونو کې یا نو مونږ بالکل مونږ غواړو دا چې یار هغې دې په خپل کلي کې په خپل کور کې په خپل پردې دننه هغې دې خپل روزګار وکړو. آیا دا چې هغې سره روزګار ای اونر ای نو مونږ به هغې سره بالکل تعاون کوو. خو زمونږ بدقسمتي دلته کې یو دا ده چې زمونږ زیات مشران چې کم دي نو هغې په لور او په زوی کې لږ فرق کوي، زوی له زیات توجه ورکوي، لور لږه کمه دغه کوي. یاره که په دې لور مې تعلیم وکړو خو دا د پردي کور ده. ګوره زمونږ څونه زمونږ وروڼه دي، بچیان دي، زمونږ ځوانان دي، نو که هغې مزدوري کوي هغې په مزدوري باندې بد نه لګي. زه هغه خپلو مشرانو ته دا میسج ورکول غواړم چې کم از کم د زوینه په لور باندې سوچ زیات ورکې، فوکس کې دکه چې هغې له تعلیم نړا ورکې چې سبا هغه پردي کور ته ځي چې هغه چاته لاس نه نیسي، هغه د خپل خاوند د خپل زوی د خپلو بچو یو ښه مستقبل دپاره د هغې سره ملګرتیا کوي. او ځکه چې هغې سره به تعلیم وي د هغې سره به اونري لکه زموږ له داسې یو فیمیل راله او هغې له ډېر په کم عمر کې مور پلار واده کړو، اما پسې کور ته راغله چې باجی ستاسو لمبر ما له چا را کړی دی، زه ډېره زیاته پریشان یم. ما چې د هغې عمر ته وکتل نو زه ډېره زیاته خفه شوم چې په دې دومره کم ایج کې د دې مور پلار د دې واده کړی دی، بیا په هغې کې د هغې دوه بچي وو، د هغې په خاوند باندې زیات تر قرضونه وو، هغه د قرضونو نه هغه مردان پرېښوتلې وه. ما وته بچی چې تا سره زه څنګه هیلپ وکړم، تا سره اونر شتې کو تا سره اونری نو زه به تاله خیر دی مشین یو دوه در کم ته په کور کې چې ګنډل کې نو پاغې باندې بم ته خپل ځان ساتلی شي. هغې وی چې ما سره اونر نشته، مې بچی تعلیم دشته نه، هغې وی چې دی مور پلار په ما تعلیم نه دی کړی، دی به وی چې یاره دا د پردي کور ده نو مونږ په تا تعلیم نه کو، ته به سبا پردي کور ته ځې. نو ما وتی زه تا سره څنګه هیلپ وکړم، کو تا تعلیم کړو نو زه چېرته پرایویټ سکول کې به لګېدلې وې، کو پرایویټ سکول کې نه ټیوشن به دې وړو ته خو تا به پاغې باندې ځان ساتو. هغه په جاړه شوه. ما د هغې مور ته وویل چې تروره کې ټولو نه غټ ظلم تا به دې لور کړی دی، یو خو دې ولا تعلیم نه دی ورکړی، یو دې ورته په لاس کې اونر نه دی خولې، بل دې په کم عمر کې واده کړی ده. دا را چې اوس دا پوهېږي پوهېږي هغې سره دا دې دوه بچی دي، دې سره به زه څونه هیلپ وکړم، دې له به زه یو ټایم ورکړم. نو هغې باندې خو د دې کار نه کیږي که نه، ته دې سره چې سونر وو دا هغه په جاړه شوه. نو هغې دغه ځای کې ځان ډېر زیات هغه بې وسه او هغه دغه وګڼلې چې زه څوکم، خو خیر مونږ خپل وس مطابق هغې سره وکړل، خو هغې باندې خو د هغې څه نه کېده که نه. نو زما د دې خبرې مطلب دا دی هغه مور پلار ته چې خپلو بچو ته خاص کر لوریانو ته تعلیم ورکې و سره و سره اونر هم ورکې، چې ځکه چې د هغې مخکې ژوند په ډېره ښه طریقې سره په ډېر ښه دغه باندې او په عزت سره تیریږي. ځکه چې دې کې تاسو ته پته چې ډېرې داسې فیمیل دي چې بیا هغه غریبانان د مجبورۍ نه کم کم زیات ورسېدې، دا ولې ورسېدې چې دا هغې سره نه تعلیم شته نه اونر شته. او چې تاسو سوچو کې نو په مل کې سره روان دي، مهنګایي ده، بیروزګاری زیاته ده، نو به زما خو دغه خویندو سره خواست دی چې خیر تاسو ته څه تکلیفي سم مشکلاتی دا مردان چیمبر دی، په دې کې زه ناست یم، تاسو راشئ داسې وګڼئ چې لکه یو خور لا یو مشر لا یا زمونږ مور ده، هغې له مونږ ځو تاسو خپل دا وکړئ چې زما نه سونه کیږي، نو انشاءالله انشاءالله زه به د هغې سره تعاون کوم. ډیره مننه جی ګرانی کتونکو، تاسو د میډم عقیله سنبل خبرې واورېدې او یقینا همدغه خبرې دي چې دې کې چې کم دی نو هیڅ شک نشته مونږ همیشه په خپل کلچر کې په خپل پښتو کې په خپل کلو کې په خپل یو رسم کې په خپل یو رواج کې دا شی شامل کړي چې مونږ همیشه په خپل لور خور باندې چې کم دی په تعلیم کم کوو، په دې وجه کوو چې یاره دا به سبا د بل کور ته ځي، لیکن دا سوچ نه کوو چې یو تعلیم یافته مور که تاله هیڅ پیدا هم نشي درکولی خو ستا را روان نسل له یو ښکلې تربیت ورکولی شي. کومه مور چې تعلیم یافته وي هغه خپل اولاد ته د کینه پاسه طریقه خولی شي. نو قدرمن عزتمندو، زم د میډم سنبل سره د دې خبرې اتفاق کوم او زم تاسو ته دا یو درخواست کوم چې خود دا را په خپلو بچو باندې یو شانتي انصاف وکړئ، د هغې لور تعلیم داسې وکړئ چې تاسو د بل کور ته یو تعلیم یافته لور لېږئ
نو ستاسو کور ته هم یو تعلیم یافته راځي او د دې سره به روان نسل را روان ماحول ښه کیږي، بل د هغې ماشومې دپاره به هم د زندګۍ د مخکې را روان وخت لپاره یو رڼا وي. قدرمن عزتمندو، د دې خوږو خبرو سره ستاسو نه غواړم اجازت. د الله په امان.